حضرت شیخ صاحب حضرت مولانا عبدالسلام صاحب دامت برکاتہ العالیہ یقینا قرآن دے ماشاءاللہ ما مخکی رز سو جمیش پاو بس نہیں نہیں رز نہیں رز مان دے عالمی محفل حسن قرات کے حضرت تقدس دا محفل نقابت روح روا یقینا چې ما د دې جذبې ته کتل نو هغې وخت کې ما لږ فیصله وکړه چې یاره الحمدلله دا د معیارو فخر فخر مفخر الله جل شانهو دې په عمر صحت کې برکت واچوي. زه انتهایي معذرت کوم جی دې وجه نه ما تلاوت خپل 10 منټ کې به ختمول ځکه ما ته تاسو ته بیا زموږ باندې د میلمنو قدر دا ډېر زیات دی او د دوی تاسو ته دا ویم چې حضرت امیر صاحب دي د دې پروګرام التوا کړی وه ملتوي کړی و یعنې دا پروګرام ته راتلل نه داسې وه مخکې شپه ما مفتي صاحب دي له ټیلیفون وکړو چې حضرت امیر صاحب دي څه وجوهاتو وجې نه آیي پروګرام نه پاتې شو لکه ډېر زیات خفه وم ځکه زموږ اکثر محافل یو ځای وي او چې دوی پکې نه وي نو زموږ دا محفل به ډېر زیات نیمګړتیا وه. خو زما خیال دا دی چې حضرت شیخ په ما ډېر مین دی حضرت قاری اجاز احمد الله زهري صاحب دا په ما ډېر زیات ماشاءالله مین دی. زما غالب ګمان دا دی چې حضرت صاحب دا دوی مجبوره کړی دی او بیا په نن سار ما ته امیر صاحب د خوشخبري وویله چې زه ستا پروګرام درځم او څومره پروګرامونه چې زما دي ما کینسل کړه نو دا دوی په موږ باندې ډېر لوی احسان دی ماشاءالله ډېر زیات لوی احسان دی. نو انشاءالله زه زیات کوم دی نو که ستاسو اجازت وي نو بس د دې باندې مې اکتفا وکړو انشاءالله او وخت هم تاسو